سلامونه احترامات شهزاد کمال کمال یما تم د چټول برو او جوړی او د ژوند په مزه اخلي لکه سرنګ چې تاسو سره ما وعده کړې ده چې زه به په خپل افیشل یوټیوب چینل راځم کله نه کله او تاسو سره به د ژوند په هغه ګټورو موضوعاتو خبرې کوم چې د هغې نه زمونږ د چا هم خلاصې نشته او باید مونږ ته پکار دي چې په داسې ګټورو موضوعاتو باندې خبرې وکړو ځکه چې یوټیوب چینل صرف واحد دې دپاره نه وي چې په هغې باندې مونږ د خپل بزنس یا انکم دپاره او لاګې یا پښتو پویټري وغیرہ ټیک ټاک داسې څونه اپلوډ کړو پکار ده چې مونږ د خپل امت مسلمه دپاره یو ښه میسیج هم ورکړو نو زه هم په دې هیله راغلی یم چې تاسو سره یو داسې اصلاحي یو داسې ګټور میسیج درکړم په دې خپل آفیشل چینل باندې چې زمونږ ټولو پښتنو ته د هغې نه فایده میلاو شي نو راځو خپل ټاپک طرف ته ټاپک دی زمونږ نیو ایئر ګوره که تاسو سوچ وکړئ نو مونږ په نیو ایئر خوشحالي کوو خو د دې شاته مونږ دغه سوچ نه دی کړی چې آیا مونږ خوشحالي کوو ولې کوو مون پدې بیس باندې کو چې یاره نیو کال راغلو نیو یار دی بس پدې باندې خوشحالیانې کو څوک په سلیبریشن وغیرہ خو دغه سوچ مونږ نه ده کړی چې زمونږ د ژوند نه یو ورځ یو میاشت یو کال دغه لاړو خو که بل طرف ته مونږ سوچ وکړو په دې بابنه مونږ شکر هم ادا کوو چې مونږ الله دومره ژوند راکړو چې 2021 خو مونږ څه د غمونو څه د دردونو سره تیر کړو بیا هم د الله لاک لاک شکریا خو 2022 ته مونږ انټر شو په کار دي مونږ خپل رب ته په سجده پرېږدو او هغه نه بخښنه وغواړو چې په 2021 کې مونږ نه څومره ګناهونه شوي دي هغې ته بخښنه وغواړو په سجده ورته پرېوځو او دا دعا پکې وکړو چې روان کال زمونږ ښایسته کړي نو کله چې زمونږ دغه سوچ دغه فکر وي مونږ به د دنیا په هر ډګر په هر ځای کامیاب وو نو دغه و زما میسیج الله دې وکړي چې ستاسو به خوښ وي بیا هم مونږ ته پکار دي چې مونږ نه په 2021 کې څومره غلطیانې څومره خطاګانې شوې دي مونږ خپل ګریوان کې سوچ وکړو چې په 2022 کې هغه مسټیک زمونږ نه ونه شي او خپل رب ته په سجده پرېوځو چې ستا لاک لاک شکر چې ما ته دومره ژوند راکړو چې دغه سال هم ما ولیدو نو دا هغه به مونږ شکریا ادا کوو او مونږ ته پکار دي چې د دنیا د کارونو سره سره د دنیا د کارونو سره سره مونږ خپل رب ته هم ټایم ورکو ځکه چې نن سبا که څوک هم وګوري نو دومره مصروف وي دومره بیزي وي هغه د دنیا کارونو کې د هغه نه د آخرت هر څه هېر وي نو بالکل مونږ به کله هم داسې نه کوو چې خپل رب شاته کوو او د دنیا کارونو مخې ته کوو فرانټ ته کوو نو زما دغه لاندې میسیج الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي ځکه چې نیو سال وي نو هر سړی پرې خپل لرغونې میسیج ورکوي زما دغه میسیج و دغه سوچ فکر مې و چې تا سره ما شریک کړو الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي او کوشش به کوم چې زه به د خپل افیشل چینل باندې د پویټریز یا ټیک ټاک او لاګینګ دې سره سره دغه شان اصلاحي او یو پازیټیولي میسیج هم درکوم نو اوس ورکه اجازت خپل ګران خپل روجان شهزاد کمال کمال ته په دې روز سره چرته هم یې خاد آباد بریالي اوسي د لوی الله فرمان